د غریبانو د زیاتی او د انصاف فواز دے دا غریبانو د زیاتی او د انصاف فواز دے امیر سلطان اے امیر سلطان د ټول عوام فواز دے امیر سلطان د ټول عوام فواز دے هو د غریبانو د زیاتی او د انصاف فواز دے دا غریبانو د زیاتی او د انصاف فواز دے امیر سلطان اے مشر مرما چاغتا جوړتو باندې حسابټا وکوما وچ لیڈر پلیڈر لیڈرانو کې سلطان دے چې لیڈر پلیڈرانو کې سلطان دے صدارت صدارت بدمیا پر دې را روان دے سینن لویا دریابی در رب ورکڑی سینن لویا دریابی در رب ورکڑی چی پا ماں گوان دے بہت چاہ بات دیگر آپ دے دس لبا کار دادا زم غریب روڑ دے دیر مخلص انسان دے اور دیر نر سڑے دے تو پا کار دے چکم دے دم رست ہو کو کوئی کمی دے شرم زندگی ری دنی ایدن ترے کمی کمی دے شرم زندگی ری دنی ایدن ترے کمی چی نمی وشی جنازہ نمی مزار پاتیش نوستا سے دیر زیاد مشکوری ماں ریٹور کری دے پختانو دے غرون خلقو دا پول یو خلق دے یو غرون ہی دیو مطلع دے مشارانو دے کری دے غرون خلقو اور دے کری خلقو با یو خبر آوا دے درو کی بکی راستو یو جار کب آوا یو پروگرام آوا آگر مخ پشتری کمان دے مو مشارانو دولو کاو و حالات دستر آلے کسی مم پر علاقہ مند دے سے خلق راہے چو ٹولی دے مونگ یو بلن جدا کری نو انشاءاللہ دا نمرونه دي چې هر څوک دي دې کې لیکي را کفار کوي موږ کوشش تا کو چې موږ ټولونه یو اقا زړه ما سره وجو حق زړه ما مله وي انشاءاللہ رونه وي یو بل ته وجو دا کی غنا او پاکستان دا سره خپل خپل دي آ خبر ما خپل دا او زموږ رولي بدای چې موږ خپل رولي خپل غم خادي دا انشاءاللہ یو بل نه جدا کو امیر سلطان گجر خادي نشان رستا ست خو خبر نه وي انشاءاللہ ست سره هر وخت حاضری څنګه کې تاسو ته حکم کول د مناسب خبره راوستا سي کشر دي تاسو ورواله په دې خو ان شاء الله تاسو سره دي تاسو مو مشران دي مستا سي کشران يو است خبره اي ان شاء الله مو متا سر شانه به شانه ولاړيو مخ به مو غو تاسو ورا پسې ان شاء الله پاتې شو دا دې شهرانو خبره د مو مشران دي د مشر خبرو په چیرې دي غیر غیر زراني کې دي ان شاء الله دوه ورځې تاسو سره مارته مرګري امم مدرسې وګوندل او یو ځای ته صدر شو په بابا او په ټول یو ځای کې یو پروګرام نو یو ان شاء الله په شریکه باندې هغه ټول ښه خاص کار کومه او د دې چې وتا به یو د روټي خو ان شاء الله تاسو په ټول دا دی دا دا یو وروسته د سکول پروګرام د لته چا کړل نه نو زه ډیر زیات څه پر کې مارتم چې دا موږ بار خلکو ته مثال ورکړو ما د خلکو کوم شهر ته داسې غرونو ستای زو د انتر راشه مارتم زمونږ په شانګلا کې وکړې پاري کې ډاګ نه سات سه وسیږي پاري کې زمونږ وکیلا سه ما وسیږي په دې ځای د جاره زمونږ ټول قانون دي چې دا مارتم نه پاس کیږي هغه نور ستو یې موږ ډیر زیات خوشاله یو موږ ډیر پاس باندې ورو ده موږ یو پاس دا مارتم خو ډیر زیات پکې موږ ډیر زیات خوشاله یو باندې موږ پاره کړو ان شاء الله تاسو به د دې مدرسې سره د دې سکول سره مکمل تعاون کوئ او باندې خلک اعلان وکړي په دې سره الله کا دوره کې به 5000 روپے ورکړي ما سره ور پیسې مې سینې جوړې غالي مې ما او بهر هر د موږ لړې زترا کو دا د موږ سکول له مارته دا د موږ بچي په سبب کوي د موږ وروي د خپل تر ان شاء الله نه 10000 روپے به دیو له ورکوما تاسو به انشاء الله او دا نه علاوه ان شاء الله نور داسې د کورسو او سمس مناسب تاونو چې بس زمان هارتي ویل شي ته باندې سره ان شاء الله مسامه په کومه تاو کو